بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. نن مې ان شاء الله مونږ د کلاس 9 په بیولوژي باندې سٹارټ اخلو. د دې نه مونږ تیر مطلب د فرست ایئر بیولوژي او د سیکنډ ایئر بیولوژي په ډیټیل الحمدلله هغه کورس کمپلیټ کو. د بعض سټوډنټانو مطلب د ډیماند او دغه کمنټس راځي چې د کلاس 9 او د 10 بیولوژي دی مو کړی شي. نو ان شاء الله په دې هم خپل کوشش کوو چې دا هم دوه کمپلیټ کو د کلاس 9 او د 10 بیولوژي. نو زموږ سره د دې د کلاس 9 د بایولوژي د اورنۍ چپټر شروع کی انټروډکشن ټو بایولوژي. اوس انټروډکشن ټو بایولوژي د زموږ سره نن ټاپک هم دی. انټروډکشن ټو بایولوژي نمخ کې به زه تاسو ته دلته کې په ساينس باندې خبرو کوم شارټ شان چې ساينس څه شی دی. ګوره زموږ سره چې کوم دا ساينس دی ساينس زموږ سره د لاتینۍ ژبې یو ټکی دی ساينشیا او د دې ساينس معنی بیا ده نالج علم. نو د دې مطلب د ساينس په پښتو کې یا اسانه پښتو کې معنی ده علم. ټو نو اباوټ سمثینګ. ټیک ده چې یو شی دی او هغه شی په اړه کې تاسو علم درسره دې ته موږ ساينس وایو. اوس دا خبرو سه یا سادي د ساينس دا کم علم دی ساينس. ټیک ده دا د سي عام د ټکو خبرې نه دي یا مطلب دا وی چې دا خبره شو د سي د سي بنئ او یا تر بیگانه و دی خوب دی ول چې را د سي خبره زما په علم کې اضافه راوړل د سي خبره شو. دا به د سي خبره نه ساينس یو د سي علم دی چې په دې به مطلب ته اول ابزرویشن کې ابزرویشن نه بعد مطلب ته په دې باندې هایپوتھیسس کې ډیفرنٹ سټیپس دی به ساينټیفیک چې کوم میتھډ دی او ان شاء الله د دې نه هم بایولوژي کې په سیکنډ چپټر کې خیر وایو. لنډه خبره دا ده چې ساينس زموږ یو داسې علم دی چې په دې دا علم زموږ سره د ابزرویشن او د ایکسپریمنټ نه بعد موږ ته ملاویږي. لکه فرض کړئ یو مسله ده یا یو خبره ده یا یو څه شی دی هغه باندې مته اوله کې ابزرویشنز به کې ابزرویشن چې په وکړو هغه نه بعد په هغه باندې ته کې ایکسپریمنټ. نو کو دغه ایکسپریمنټ وغیرہ سټاټیک شو خو بهر الله تاسو ساينټیفیک شي پروف شو تاسو یو علم شو ساينټیفیک علم کلیر او پرس که تجربه ایکسپریمنټ هغه باندې غلط ثابت کو نو دغه بیا ساينسي علم نه دی. انو د ساينس دی ډیفینیشن ته وګورئ د نالج ساينس هغه علم دی which obtain چې دا حاصل شي by observation چې observation کې مشاهدات and experiment او تجربې به وکړي. د observation او د مشاهداتو نه حاصل شوی علم ته موږ ساينس وایو. ګوري ساينس اصل کې مخکې چې با کوم خلکو په خوانه زموږ په دې ارت چې به اوسېدو هغه ډېر زیات سمپل او ساده ژوند به تېراوه. لکه ایون دا چې هغوی به د کم کپړې مپړې به هم د هغو نه وي هغوی به د خاص مخصوص پارټس د پټولو لپاره مطلب د ونو پاڼه نه به ځان له څه شی جوړوو خپل جسم به یې پټاوه او بیا په دغه ونو کې چې کومه فروټ کېده یا پاڼې وغیره دغه به د انسانانو خوراک به بیا وروستو مطلب انسان له الله پاک عقل ورکړ نو عقل به استعمالوه هغه اور لګول مطلب ایجاد کړو چې اور څنګه لګي دا ایجاد کړو چې اور دیو بلک نو بیا دې د ځناور ښکار شروع کړو هغه اور به د ځناور په خوله بیا وخوړو نو ضرور انسان خپل عقل استعمالوه او ډیولپمنټ په خپل ژوند کې کاوه مطلب ژوند به آسانه کوشش وکړو چې زموږ ژوند په آسانه تیر شي. نو په دې انسان چې کله کوشش کوي چې زما ژوند په آسانه تیر شي نو په دې کې بیا څه مشاهدات کوي یا مشاهدات باندې بیا ایکسپریمنټ کوي نو دغه د وجه مطلب دغه ته موږ ساينس وایو. نو ګوره که تاسو نن سبا په خپل کور کې وګورئ یا مطلب د کون روزي بار په انوایرمنټ کې وګورئ یا بازار ته لاړ شئ یا جومات ته لاړ شئ تا ته به داسې ډېر څه میلاویږي ډېر به داسې صحیح بلکې تقریبا ټوټل داسې شیونه به چې هغه به تا ته مطلب هغه به د ساينس خدمات دي. لکه فرض که اوس په دې کمره کې موږ ته د بجلي لګېدل یا د موبایل دی یا مطلب ګاډی دی دا موږ ته مطلب ټول ساينس راکړي. د ساينس پدیدې که زه اوس ویم نو موږ دغې باندې خپل ټایم نشو خرابولی خو د ساينس پدیدې هم ډېرې زیاتې دي د انسان ژوند ډېر زیات اسان کړی دی خو بیا د ساينس نقصانات هم دي. د دې ساينس د وجې نه مطلب بیا انسان ته مختلف تکلیفونه هم دي. موږ په دغه ډیټیل کې دومره نه ځو. زموږ اصل ټاپک نن دی انټروډکشن ټو بایولوژي. اوس انټروډکشن ټو بایولوژي څه شی دی؟ انټروډکشن موږ اصل کې وایو تعارف ته. لکه فرض کړه زموږ سره یو کس دی ناشنا ستا کور ته راغی څوک یې نه پېژني په کور کې ستا وروڼه پلار یې نه پېژني ستا د هغه سره تعارف وکړو چې یار دا زما ملګری دی کلاس فیلو مې دی د پلانکي ځای کې دی دا نوم یې دس از کالډ انټروډکشن. نو کله چې یو ماشوم اتم پاس کړي هغه نهم ته راشي نو هغو ته دا بایولوژي نومې سبجیکټ ښکاره شي چې یاره ته سبجیکټ هم نوی سبجیکټ دی نوی کتاب دی مخکې ما چېرته نه دی لیدلی دا سټوډنټ دا سوچي. نو اوله به موږ په دې چپټر کې د ماشوم سره دې تعارف کوو چې دا بایولوژي څه شی دی. مطلب دا چې په دې بایولوژي کې به موږ اخوا څه پړوو. دس از کالډ انټروډکشن ټو بایولوژي. کلیر؟ ها نو اوس په انټروډکشن ټو بایولوژي باندې خبره کولو نه مخکې زه تاسو دلته کې دا کوم بایولوژي چې دی
دا بایولوژي ګورو چې دا د کومې ژبې ټکی دی. دا بایولوژي زموږ سره د ګریک ژبې ټکی دی. ګریک یوناني چې کومه ژبه ده، بایولوژي د ګریک ژبې ټکی دی. او په دې کې بایولوژي کې زموږ سره دوه ټکي یوز شوي دي، یو دی بایو دی او بل دی لوژي. د بایو معنا د لایف، ژوندی مطلب ژوندی سیز، او لوژي مطلب سټډي. نو د دې سیده ساده ډیفینیشن دا جوړیږي: the study of life or living thing is called biology. نو بایولوژي انټروډکشن وشو، بایولوژي موږ وپېژندل چې بایولوژي څه شی دی. بایولوژي اوس اصل کې د ساینس یو برانچ دی. کلیر؟ ساینس ګوره یاد ساتي، دا خبر یاد ساتي. اول چې به سم کېده ساینټیسټ یا خلکو په ابزرویشن کولو، ایکسپریمنټ به کولې، نو دا ټوټل انډر د ساینس به راتله، مطلب ساینس. نو بیا ساینټیسټ د خپله اسانتیا لپاره د ساینس په برانچونو کې تقسیم کو، لکه بیولوژي، کیمستري، فزیکس، میتھس، جغرافي وغیره. دې مختلف برانچ جوړ کړو. نو مطلب دې لپاره چې دا برانچونه یا د کلاسیفیکیشن موږ دې لپاره کوو چې موږ ته اسانتیا وي. نو دلته کې بایولوژي اوس اصل کې زموږ سره دا بایولوژي د دې ساینس یو برانچ دی، ټیک ده، مین برانچ دی. په دې کې موږ ټوټل مطلب د لیوینګ تھنګ چې په دنیا کې څومره ژوندي شیونه دي، په دې کې به موږ د دغې په باره کې خبرو. کلیر؟ نو اوس خو موږ د بایولوژي په ډیفینیشن پوه شو چې دا د ژوندو شیانو سټډي ده. بایولوژي از د سټډي اف لیوینګ تھنګ یا اور لایف. خو اوس مسله دا ده چې دا لیوینګ تھنګ څه شی دی یا لایف څه شی دی. لایف او لیوینګ تھنګ مطلب څه شی دی. لایف او لیوینګ تھنګ مطلب یو شی دی. مطلب اوس په دې خبرو کوو چې لایف څه ته وایي یا لیوینګ تھنګ څه ته وایي. نو اوس په دې خبره اصل کې ځان پوه کوو. ګوره لایف نه دی، زندګي دا د ما لیکلی دی. لایف یا لیوینګ تھنګ د دې داسې خاص ډیفینیشن موږ په ساینس کې نه لیکو، بلکې د دې موږ څه کرکټرز لیکو، کرکټرسټیک لیکو، څه خصوصیت یې لیکو. د دې خبرې مطلب دا دی لکه فرض کا زموږ سره دا یو څیز دی. کلیر؟ فرض که دا یو څیز دی، که هر څه شی دی، که دا اووه خبرې په دې څیز کې وي، نو د دې مطلب دا دی چې دا شی زموږ سره لیوینګ تھنګ دی، او یا مطلب په دې شي کې لایف شته، ژوند پکې شته، ژوندی څیز دی. او یا فرض کا زموږ سره بل دا څیز دی او په دې څیز کې زموږ سره دا اووه خبرې نه وي، نو د دې مطلب دا دی چې دا زموږ سره نان لیوینګ تھنګ دی. مطلب دې کې لایف نشته، په دې کې لایف شته، لیوینګ تھنګ دی، په دې کې لایف نشته، لیوینګ تھنګ نه دی. نو دا اووه کومه خبرې چې دي، نو موږ به که خیر په دې باندې شارټ شان په دې باندې په یو خبره کوو چې دا اووه خصوصیت د لایف څه دي یا د لیوینګ تھنګ اووه خصوصیت کومه کومه دي. په هغه کې زموږ سره اولنی مومنټ دی. مومنټ، د مومنټ معنی ده حرکت. اوس حرکت تاسو ته پته ده، حرکت په ډیفرنټ طریقو باندې کېږي. نو موږ ته خو د انیملز په باره کې پته ده چې انیملز خو ښه کولاو حرکت کوي. مطلب فرض کړه دا انسان دلته کې دی، دا انسان د دې ځای نه دلته لاړ، نو دې ته بیا موږ لوکوموشن هم ویلی شو، نقل مکاني. لوکوموشن یا نقل مکاني موږ دې ته وایو چې یو جاندار کمپلیټ خپل جسم د یو ځای نه بل ځای ته لاړ شي. او اوس خبره دلته کې ټینشن جوړېږي د بوټو چې بوټي څنګه حرکت کوي. نو بوټي خو موږ وینو چې په ځای باندې ولاړ دي که نه، دا یو کوېسچن پیدا کېږي. ګوره د بوټي دا غټېدنې دا یو قسم حرکت دی، دا یو قسم مومنټ دی. او بله خبره دا ده لکه سپوز دا زموږ سره یو کمره ده او په دې کمره کې زموږ سره په دې ګمله کې زموږ سره بوټی دی. کلیر؟ دا بوټی دی. نو که دلته دې کمره کې د هر طرف نه هر څه بند یو، دې طرف ته یو سوریه پکې پرېښې ده د رڼا دپاره، او دا رڼا د دې طرف نه راځي. کلیر؟ نو دا بوټی به همیشه دې طرف ته رسي کږېږي، دې طرف داسې به نه ځي، داسې سیده به نه ځي، بلکې دې طرف ته به کږېږي. نو دا د یو قسم مومنټ دی. د مومنټ د پلان مومنټ په باره کې موږ په فرست ایئر کې به انشاءالله خبرې کړې دي، او که تاسو فرست ایئر ته لاړئ نو د بوټو د مومنټ په باره کې به انشاءالله تاسو په ډیټیل خبرې وکړئ. ښه، موږ د لایف یا د لیوینګ تھنګ په کرکټرسټیک اولنۍ خصوصیت ووایو چې کوم شی ژوندی هغه به ټیک ټاک حرکت کوي، هغه به خامخا حرکت کوي. کلیر؟ د دې نه بعد بیا زموږ سره دی ګروت. ګروت څه ته وایي؟ د ګروت معنا ده بړنه یا نشونما، غټېده. لکه ګوره دا بوټی دی زموږ سره، دا بوټی شکل یو شان دی، او کال ورته ګوره دا بوټی به د دې نه ښه غټ شوی، یا بل کال ورته وګوره د دې نه به ښه غټ شوی، دې ته ګروت وایو. او لکه فرض کړه دا انسان دی په دې عمر کې دومره دی، او کال له به مطلب دا لږ غټ شوی، بل کال له به ښه غټ شوی. ټیک ده؟ بوټي ځناور چې څومره دي دا لیوینګ تھنګ دي، او دې مطلب ګروت کې غټېږي. دا بل خصوصیت شو. ښه، د دې په مقابله کې که فرض کړه موږ د نان لیوینګ تھنګ خبره وکړو، لکه فرض کړه دا زموږ سره ټیبل دی، او یا فرض کړه دا زموږ سره یو ګاډی دی. کلیر؟ دا ګاډی دی. نو دا ګاډی زموږ سره نان لیوینګ تھنګ دی. نو دا ګاډی نه په خپله حرکت کوي او نه دا ټیبل په خپله حرکت کوي. ټیک ده؟ که دوی حرکت کوي دوی له به انسان مطلب حرکت ورکوي، په څه طریقه به دوی ته حرکت میلاویږي، خو په خپله دوی حرکت نشي کولی. او بل دا ګاډی دی یا دا ټیبل دی، دوی غټېږي هم نه. که فرض کړه دا ګاډی ته غټې چې سټي مان ورسره ټک وغټې که، دا ټیبل ته غټې نو مطلب څه پسې ټک وجو غټې که،
مطلب په خپله ګروت نه کوي، په خپله نه غټېږي. د دې نه بعد بیا زموږ سره د ریسپایریشن مطلب دا دی چې کومه خوراک بوټي تیار کړي یا مطلب ځناور کومه خوراک خوري، په دغه خوراک کې څه شی دی؟ په دغه خوراک کې د انرژي کلیر، لکه فرض کړه دا زموږ څه خوراک دی، نو دې خوراک نه د اکسیجن په مدد سره او بغیر د اکسیجن نه مطلب انرژي راوځي. دغه عمل ته موږ څه وایو؟ ریسپایریشن ورته وایو. نو دې خوراک نه انرژي راوځي پلس اوبه پلس کاربن ډای اکساید ګیس. نو ګوره د دې انرژي خبره کوم. څومره چې زموږ سره ژوندي شی نه دی، لکه فرض کړه دا بوټی دی او یا دې بوټي نه علاوه زموږ سره دا انسان دی، کلیر، دا بوټی هم کارونه کوي، دا انسان هم کار کوي. نو دوی له د کار کولو لپاره د انرژي ضرورت دی. د څه شي؟ د انرژي. او دا انرژي دوی څه نه حاصلوي؟ د دې خوراک نه حاصلوي. نو کله چې دا خوراک ماتېږي او دوی نه انرژي راوځي، نو دې عمل ته موږ ریسپایریشن وایو. دا ریسپایریشن به څوک کوي؟ دا به لیوینګ تھنګ کوي. په نان لیوینګ تھنګ کې ریسپایریشن نه کېږي، ځکه چې ریسپایریشن زموږ په خلیو کې کېږي. ژوندۍ خلیه وي، په هغه خلیه کې به مختلف څه قسمې انزایم یو څه بل څه به وي، هغه ریسپایریشن عمل به موږ له کوي. نو دا صرف د لیوینګ تھنګ خصوصیت دی. د دې نه بعد بیا دی ریپروډکشن مطلب بچی پیدا کرنا، ٹھیک ده. نو بچی پیدا کول د همدې لیوینګ تھنګ خصوصیت دی. لکه فرض کړه اوس دا انسان دی، دا بالغ شو، د بل د فیمیل زنانه سره واده وکړو، نو بیا د دیو مطلب بچی به پیدا کېږي. دا خصوصیت صرف د جاندار دی. یا دا بوټی دی، په دې بوټي کې مطلب د بل بوټي هغه پالینیشن چې څه ته وایي هغه دی. د دوی په رزلټ کې مطلب لنډه ده، هغه دانې زړي جوړ شو، هغه زړی چې بیا وکره، نو دوی به د خپل ځان په شان بچي پیدا کوي. نو بل خصوصیت زموږ سره د لیوینګ تھنګ دا دی چې هغه به مطلب خپل بچي پیدا کوي. د دې نه بعد بیا زموږ سره پنځم خصوصیت د دوی دا دی نیوټریشن. د نیوټریشن مطلب دا دی خوراک کول. دا خو موږ ته پته دی چې انسانان دي، انسانان مطلب خوراک کوي. خو دلته کې بوټی دی، دې بوټي ته لکه فرض کړه دلته د بریاني یو لوښی کېده، ټیک ده، او د انسانانو ته کېده بریاني یو لوښی کېده، څه خوراک ورته کېده، دا انسانان به دا لوښی وخوري، ختم به دا خوراک. خو دا بوټی چې کوم دی دا بریاني نه خوري. خو نو بیا بوټي خوراک څنګه کوي؟ بوټي خوراک خو اسانه خبره ده، خو تاسو ته پته ده بوټي آټوټرافس دي، خو مطلب دوی خپل خوراک په خپله تیاروي. لکه دغه کاربن ډای اکساید ګیس نه، د اوبو نه، ټیک ده، د نور د رڼا په موجودګۍ کې، د کلوروفیل په موجودګۍ کې دوی خپل خوراک تیاروي او پلس اکسیجن ورسره تیاروي. نو دا خوراک دا بوټي ځنه په خپله هم استعمال کړي او باقي سټور کړي د نورو جاندارو لپاره. او د دې نه علاوه بیا زموږ سره دی ایکسکریشن. ایکسکریشن اصل کې مونږ عمل اخراج ته وایو. لکه فرض کړه دا جاندار دی، دا جاندار دی، دې جاندار په جسم کې دننه د دنیا کیمیکل ریاکشن کېږي. دغه کیمیکل ریاکشن په رزلټ کې جوړېږي ګن ویسټ پروډکټ جوړېږي. نو دا ویسټ پروډکټ په دې جسم کې به نه پاتې کېږي. که فرض کړه دا دې نه وته، دا جاندار به بیا ختمېدی، مړ کېدی، به زهریله مادې جوړېږي. هغه زهریله مادې د دې انسان د دې جسم نه یا د دې جاندارو د جسم نه، د دې ځناور د جسم نه بار ته راوځي، ایکسکریټ کېږي او داسې دا بوټي هم ایکسکریشن کوي. دې چې کوم ګوره ویسټ پروډکټ موږ هغه ته وایو چې هغه د دې جاندار باندې سیوا دی، بس که زهریله دی او که زهریله نه دی، خو ویسټ پروډکټ مطلب چې هغه به دوی باندې سیوا دی. دلته کې اوس فرض کړه دا بوټی دی، بوټی د ورځې فوټوسینتھسس عمل کوي که نه، دوی ډېر ښه اکسیجن جوړوي. نو دا اکسیجن په دوی باندې زیاتې دی، نو دا زیاتې اکسیجن دوی بار ته راوباسي، بیا پرې بار موږ مزې کوو. نو بهرحال دوی دغه کوي، دا ایکسکریشن کوي، د خپل جسم نه فضول مادې بار ته راوباسي. خره دې نه بعد بیا زموږ سره دی سینسیټیویټي. د سینسیټیویټي مطلب دی حساسیت. د حساسیت مطلب دا دی چې لکه دا جاندار چې کوم دي، دا انسان یا انسانان ځناور یا دا بوټي، دې ته به په ماحول کې چې کله سټرس میلاو شي یا څه تکلیف یا څه شی ته میلاو شي، مطلب سټیمولس دی یادوم، نو دوی به ټیک ټاک د دې اګینسټ په دوی ریسپانس شو کوي. لکه زه تاسو خبر کوم، لکه دا انسان دی او دې انسان باندې مطلب تیز نور لګي، ګرمېږي، دا به دې نور نه ځان ټیک ټاک سایډ ټکوي، چېرته سوري ژبه ځي. دا یو احساس دی ته وشو که نه، سینسیټیویټي. یا به دوی باندې باران ورېږي او یخني ده، دا به دې باران نه ځان سایډ ټکوي، دا سینسیټیویټي ده. اوس یا دا ګاډی دی یا دا ټیبل دی، په دې باران ورېږي، واورې دې پرې ورېږي، دا نه ځي دې ځای نه، کلیر، ځکه دوی ته احساس د یخنۍ ګرمۍ نه کېږي. داسې دا بوټي دی، دې بوټي ته هم احساس کېږي. خیر دې نه علاوه دې بوټو ته هم سینسیټیویټي کېږي، احساس دې ته هم کېږي. لکه فرض کړه سخته ګرمي ده، تیز نور دی، نو دې بوټو کې چې کوم ټرانسپیریشن دی هغه عمل به تیز شي، دې ځمکه چې کوم اوبه دي هغه لږې لږې کمیږي. نو دا بوټی چې اوبه کمې شوې، نو دوی به داسې مړاوي شي، د پاڼې به مړاوي کېږي. لکه دوی ته احساس وشو چې یاره موږ ته اوبه نشته، کلیر ګرمي ده، لاندې اوبه ختمېدو واله دي، اوبه نشته، نو مطلب بیا که د چا بوټي شو هغه به ته اوبه راوتړي، دا یو قسم احساس و. که
که فرض کړه دا بوټي ته دا احساس نه کېده او پاڼې ماڼې دغسې برابر وي کلیر، نو بوټي به اوبه به ختمې شوې وي، نور به پې نو په ولاړې مطلب بوټي به ختم وي، خو احساس کېږي بوټي ته. نو بس چې د چا بوټي هغه له بیا اوبه ورکړي. دا خو مې تاسې مثال ووایو. نو سنسیټیویټي په هر جاندار کې کېږي. نو دا زموږ سره نننی ټاپک شو انټروډکشن ټو بایولوژي، اولنی ټاپک و. موږ دلته اولنۍ خبره پکې د ساینس وکړه چې ساینس څه شی دی، بیا پسې موږ بایولوژي ووایو. بایولوژي ډیفینیشن به تاسو وګورئ چې د سټډي اف لایف آر لیوینګ تھنګز، سمپل ډیفینیشن مې لیکلی دی کلیر. دلته کې خو موږ دا ویل چې بایولوژي زموږ سره د لیوینګ تھنګ د ژوندو شیانو سټډي ده. خو اوس مسله ده چې لیوینګ تھنګ څه شی دی. د لیوینګ تھنګ ما تاسو ته ډیفینیشن نه دی لیکلی، بلکې د هغه لیوینګ تھنګ ما تاسو ته یو څو خصوصیت لیکلي، اووه خصوصیت، چې دا اووه خصوصیت یا اووه کرکټریسټیک په چا کې وو بېشک هغه لیوینګ تھنګ دی. او که فرض کړه دا اووه خصوصیت په چا کې نه وو نو بېشک هغه نان لیوینګ تھنګ دی. زه امید کوم تاسو به نه هم په دې بایولوژي په دې اولي ټاپک پوه شوي. انشاءالله نیکسټ ټاپک به بیا ملاقات کیږي. تھینک یو، الله حافظ.